تر اوته قدرت شان تا ګورا اقا بني اسرائيلي ده پرون چې جګړه کړې و اغه د بل کس سره جاخه شروع کړې ده بل کس سره جنگ کوي او بیا موسی عليه السلام ته ویل راشه دې سړی نه مخلاص کا نو موسی عليه السلام دی بني اسرائيلي ته کار شو چې روزانه دی جګړه شروع کړي کله یو سره کله بل سره او سم جګړه ماره او له کار شو تا اخو پیغمبر مو جلالیت ډیر زیات او روب او دبدبه زیات وا او اتبل روزانه به جګړه کې زبر اعظم استا پځه نو هغه بني اسرائيلي وی اتوری دوات ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس وی خا ما بس د سترګې راسته کړې پرون دې مې سړی وجلې دې نن ما وجنې خولې نه خبر وته دې ځکه یو قبطي ولاړ وی خا پرون چې هغه کس وجلې و د وجلې دې شورې شور وک او ډایرک لاړ پیراون ته شکایت وک چې پرون چې بازار کې سړی مړو قاتل معلوم نه و اخو دې موسی وجلې دې موسی علیہ السلام په دې خبره پوه شو چې خبره خو خوره شوه او بادشاه خو ظالم دی او دا خو مسلمانان قتلی او ما خو بیخی نه پرېږدي خو فرعون په دې خبره باندې حیران و که اوس یې ډایرک رانیسم مړکومې نو خلک رانه بغاوت کوي نو میټینګ را وغوښته مشوره هلکه څه به کوو ټولو ورته وی چې جی بس یو حل دی بس دا سړی ختم کا مخې سره دا دی ستا په قبطیانو کې سړی مړ که او دا هغه کس ښکاري چې د ده نه به ستا بادشاهۍ ته خطره وي سړی وجنه ډېره ښه ده فیصله هم په دې باندې وشوه مشوره میټینګ وشو خو په هغه مشورو والا کې یو کس و چې هغه زړه کې پټ ایمان و او هغه موسی علیه السلام باندې ډېر مین و پټ په پټه راغی موسی علیه السلام ته وی د قشان میټینګ مشوره شوې ده ستا باره کې او قتلې دې پرېږدي دي نه مهرباني وکړه د مصر نه ته وځه نو حضرت موسی علیه السلام د مصر نه بیا را روان شو مدین ته راغی مدین دا ډېره لرې علاقه ده او پیادل مزل یې کړی دی او دا د شعیب علیه السلام ځای دی چې کله مدین ته را ورسېده دا ټیم څه وایي مدین ته چې کله را ورسېده په مدین کې زما غرض یو دو ټکو کې دی بس هغې ته را روان یم مدین ته چې کله موسی علیه السلام د مصر نه راغی نو هلته صحرا ده ډاګ دی په هغې کې دا ګډبانه دي شپانکیان سارو والا لګیا دي ساروي ساتي خو هلته یو کوی دی ډېر جور دی او په دې غریز علاقه کې دا کویان ډېر ښکتې که تاسو دې مومندو ته لاړ یا باجوړ دی غرونو کې دي دغه کې دا کویان ډېر ښکتې او هغه کوی باندې یوه بورقه لګېدلې وه ډولچه چې ډېره زیاته غټه وه او درنه وه ابه لسو کسانو راوچتوله یو کس په ځان له نه شوه یو دوه جینکۍ دي هغې خپل ګډې چیلی د دې اوبو نه رامنې کوي او هغه څاروي زور کوي چې موږ اوبه وڅکو نو موسی علیه السلام ورته ویوي دا تاسو څه کوي دا څاروي پرېږدی که نه چې دا اوبه وڅکي هغه جینکۍ ورته وایي دا د شعیب علیه السلام لوڼه وې وی زمونږ رور نشته او مونږ کې طاقت هم نشته چې د دې کوی نه اوبه راوچدېږو دا نور ګډبانه ګډو چیلو والا دوی چې کله اوبه راوباسي او د دوی څاروي اوبه اوسکي چې کومې اوبه ترې پاتې شي بیا مونږ هغې ته خپل دا ګډې چیلې پرېږدو هغه څکي او بیا مونږ کور ته ځو نو موسی علیه السلام په یوازې ورغی او هغه کوی ته ودرېد او بورقه یې راوچته کړه داسې بورقه چې لس کسان یې اوچتوي او اوبه یې را پرېښودې او ټول څاروي د هغه جینکو د شعیب علیه السلام د لوڼو ای اوبه کړه چې کله اوبه کړه جینکۍ په وخت کور ته لاړې د شعیب علیه السلام لوڼه او موسی علیه السلام خو بل وطن ته راغلی مخرور دی ځکه چې هلته سړی وجلې دی فرعونی قتل کړی دلته نه کور شته نه رشته دار شته نه کلی شته پردی وطن دی مدین جدا علاقه ده او ستړی هم ډېر زیات دی مزل هم کړی دی او څاروي هم هغې له اوبه کړه او ګډبانه او ګډو چیلو والا هم لاړل هغه جینکۍ هم لاړې نو ثمره
د کیکر بوټی ته وای یو بوټی دی هغې لاندې موسی علیه السلام لږ کېناسته او وی دومره وږی شوی چې د دې بوټو پاڼې هم خوړلې وی د لوږې د لاسه مزل پیادلو خوراک نه و سکاک نه و ډایرک راوتی دی نو دغه وخت کې دا دعا وویله رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر دا وظیفه او دا دعا یې وکړه قرآن حکیم په دې گواه دی دا موسی علیه السلام دعا ده چې دا دعا یې وکړه د شعیب علیه السلام لوڼه کور ته لاړې پلار ته تپوس کې وی نور کله خو به ناوخته راتلې او نن څنګه پټ وخت رالی وی یو میلمه دی اجنبي ان خیر من استاجرت القوی الامین یو ډیر ناشنا کس راغلی دی او په ځان لی بورقه راوښکل او زموږ څاروي سیراب کړل او ناشنا دی وی چرته دی وی هلته پاتې شو موږ تیرالو نو شعیب علیه السلام ورته وی ورشئ رایې ولئ ګوره د موسی علیه السلام دعا الله قبوله کړه نو دا یوه لور د شعیب علیه السلام راله موسی علیه السلام پسې او رایې وسته په لاره را روانو دا جینۍ ته مخکې وه نو موسی علیه السلام ورته وی زما نه شاته شه وی زه خو تا ته لار ښایم وی نه ما نه به رستو راځي او کاڼی ګوزاره چې کوم اړخ ته تاویدي زه به هغه اړخ ته ځم په دې چل باندې د شعیب علیه السلام کور ته رالل او چې کله یو بل سره تعارف او ملاقات وشو د شعیب علیه السلام او د موسی علیه السلام ټوله قصه ورته بیان کړه نه وقص علیهم القصص قال لا تخف نجوت من لا تخف ولا تحزن انا منجوک واهلک الا امراتک کانت من الغابرین او ته چې اوس غمجن کېږه مه خفه کېږه مه دلته څه نشته نو بیا یې د شعیب علیه السلام سره دا خبره وکړه چې اته کاله یا لس کاله به زما ګډې چیلې ساتي او زه به دا یوه لور تاله په نکاح باندې درکم نو د شعیب علیه السلام لور موسی علیه السلام ته په نکاح شوه مهر یې اته کاله ګډې چیلې ساتلو نو عبدالله ابن عباس صاحب بیا لیکلی دي چې لس کاله موسی علیه السلام هلته تیر کړه هغه کومه مده چې د مهر و اخو هم تیره شوه باقي شپې ورځې کلونه تیر کړل نو د موسی علیه السلام له دومره ګډې چیلې په مزدورۍ کې میلاو شوې چې د شعیب علیه السلام برابر یې د هغې نه زیاتې وې بیا د مدیت نه واپس د الله په حکم باندې حضرت موسی علیه السلام را روان دی واپس مصر ته راځي فرعون له فرعون له چې راته په لار کې بیبي د بچي بیماره شوه اوس چې د ماشومانو زنانه بیماره شي ډاکټر خوراک د هغې علاج د هغې خدمت پکاري انی انستو نارا لعلی آتیکم منها سوره طه کې الله فرمایي یو ځای کې رڼا ولیدالته ته نو الله ورته وایي نږدې راشه نو بیبي څنګه پرېږدم دې ته خوراک سکاک نو روایتو کې راځي موسی علیه السلام له الله یو امسا ورکړې وه هغې له راځم هغه امسا الله وایي ته په دې امسا باندې دا کاڼی ووه کاڼی چې ووه دننه پکې بل کاڼی راوخت وایي دا دویم هم ووه دویم یې ووه په منځ کې درېیم کاڼی راغی وایي دا درېیم هم ووه درېیم کاڼی چې ووه په درېو کاڼو کې دننه یو چینجی دی د چینجي په خوله کې تکه شنه پاڼه ده او هغه چینجی وایي سبحان من یرانی ویسمع کلامی ویعرف مکانی ویرزقنی ولا ینسانی واه چینجی څه وایي سبحان من یرانی پاکي د هغه ذات لره چې هغه ما ویني دریو کانو کې دن نمینی ویسمع کلامی پاکی دا آغا ذات لر چې دریو کانو کې دن نزما کلام او خبر یوری ویعرف مکانی پاکی دا آغا ذات لر دریو کانو کې دن نزما زیو زما مکان او زما کوټه پیژني ویرزقنی ولا ینسانی پاکی دا آغا ذات لر چې دریو کانو کې دن نما رزق راکې ما نه هېری تک شنا پانه د چنجي په خوله کې ده رزق ورکولو والا ذات سوګ دی لکه بچی څوک ورکی صحت څوک ورکی عزت څوک ورکی مال څوک ورکی الله ورکی الله خالق کل شی وهو على کل شی وکیل په دغه الله باندې عقیده او ایمان یقین او بروسه کلکه وساتی څومره انبیا چې راغلی دي څه قسمه حالات به پرې راتلل چاته به چغه واله الله آدم علیه السلام سوی ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دا آدم عليه السلام دعا وكان نوح عليه السلام سوي ربي لا تذرني فردا وأنت ربي
څنګه د قران حکیم کې الله فرمای وکاله نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا او زكريا عليه السلام وي رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين يونس عليه السلام وي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين او موسى عليه السلام سوي ربي اني لما انزلت الي من خير فقير او ددوانو جهانو سردار مبارك سوي ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار قران حكيم ده پیغمبران وغه دعاګان را نقل کړی دي ابراهيم عليه السلام وي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ده دعاګان کوي زمارونو الله نا خپل حاجات غواړي حاجت روا او مشکل کوشا کم ذات تیرونو یو الله دې نو انبیاء او تا صحابه او تا صلحا او نیکانو تا څه قسم حاجت چراغلې دې هغه صرف یو الله ته چغه کړی دا وزکریا اذ نادى ربه رب لا تذر ني فردا وانت خير الوارثين اذ نادى ربه نداء خفيا قران حکیم زی په زی د انبیاء او د دواګانو تذکره کوي او الله خو وی ادعوني استجب لكم وقال څنګه د قران حکیم کې الله فرمای ادعوني استجب لكم تاسو ما نغواړی زب تاسو له در کوم چې تاسو سغواړی واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون نو زمارونو حال راضی دنیا کې بیماری مرضی حال راضی دنیا کې غریبی مرضی حال راضی دنیا کې دشمنی مرضی حال راضی دنیا کې فقر او امتحان مرضی په هر آن هر غړې کې او هر حالت کې به مونږ چاته چغوو الله الله دې زمونږ د تمامو دنیاوي او اخروی تمام حاجات پوره کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين دا یو پروګرام دی د صدیق صاحب دی او جلال قاری صاحب دی مسجد التقوى کې حضرت بلال قاری صاحب جلال پسند قاری صاحب دی دغه کړی دی دا سعد ابن ابي وقاص یونټ چې کوم دی د ختم نبوت دی غیزو دی مسجد کې دی چې ډیر ګڼ علماء کرام برازي وتا مشایخ برازي دا په تین تاریخ دی د سو اتوار ورځ ده کنه اتوار سټیم بای بروز اتوار به وخت 1 بجه ماسپخین کې ټیک ده نو دی کې تاسو ټولو ته د شرکت دعوت د ختم نبوت دی پروګرامونو کې خامخا شرکت کوي کیدای شي دا زمونږ استادو د شفاعت او سفارش ذریعہ جوړ شي د نبی علی السلام مرګ جون پته نه لګي حالات زی راځي بلې جوانانو ته هم لګ د جمع پابندي شروع کړي بس ډیر کسان په محله کې وي مونږ یې نه پیژنو او مرګ کوشتا سبا د جنازه د مولا په غاړی نکاح د مولا په غاړی نو چې ته چا په جمعات کې نه لیدلې او بیا وی الگ مرگ خوشتا کنا او نکاح دیم شتا او د بچی اذان دیم شتا اسلام او کلمه او عقیده شتا د مسلمان محله کې او کلی علاقه کې اوسېږي نو هر کس تدا پکار دی غم خادی او ارس کلی اولس پخپل زه او د خپل محله جمعه تا ته انتظار کوي خامخا جمع لرازه جمعه تا رازه ما سره دینه لګي بل جمعه تزه کبل مولا سره د جمعه امام سره دینه لګي بل تزه خو خامخا یو جمعه تزه ځکه سبا چې مرگ راځي جنازه باندې بدیم دا مولا ولاړی په نکاح باندې هم دا مولا ولاړی بچی ته چې دغه کې اذان کې هم دا مولا به ولاړی نو تاسو ټولو ته دا درخواست دی چې جمعات مدرسې سره او عالم او قاری سره خپله رابطه او واسطه کلکه کوي بیا به پته نه لګي چې بیا دې څوک په جنازه نه وي او خلک وایي ما نه دی لیدلې په جمع بل وایي ما نه دی لیدلې نو داسې اسلامي پروګرامات ته او جمعات او مدرسې سره خپل تعلق او ربط صحیح کوي الله دې ماته او تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي دا نور بچا صاحب او بچې به ډېر کسان نور وفات دي خدایا مغفرت بخنه نصیب کړي عالی جنتونه ورکړي دا ودونه را روان دي زمونږ د ناظم عابد کمال صاحب درور حامد کمال صاحب دي زاهد صاحب درور واجد صاحب دي او دغه رنګي د حیات الله صاحب درور دی دا توحید شاه صاحب توحید الله دا او خالی اتوار او دا ودونه دي خصوصی د زړه نه وته دعا وکي الله دا خاده په خیر او عافیت اختتام ته ورسي خدای خاده بختوري کې الله خوشحالي نصیب کې الله غمونو پریشانو نه محفوظ وساتي ډیر کسان بیماران دي ز خپل بیمارم دی واکم زما ټمپریچر دی ته مې دا ډیر کسان نورم بیماران دي برهان الدین صاحب یو زوی دی احمد اغم ما ته پته لګیدلی او بیمار شوی څومره بیماران چې دي زمونږ یو طالب العلم دی د پېښور وقاص داسې نور کسان بیماران دي خدای ټول له شفای کامله عاجله مستمره مجتمع ور نصیب کی دغه د ختم نبوت پروګرام په خیر او خوشحالي وکي په اخر وخت کې دا مبارک کلمه را نصیب کی چې لا اله الا الله.